د دریڅې یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. نن درته د چین هیواد تر ټولو شتمن جک ما د ژوند او سختو ورځو په اړه درته غږیږو. هیله ده تر پایه مې ملتیا وکړئ. جک ما له څو ځلې ناکامۍ تر میلیاردرۍ. چینایي میلیاردر او سوداګر جک ما چې اصلي نوم یې مایون دی، د 1964 زیږدیز کال کې د چین په هنګژو ښار کې زیږېدلی دی. جک ما وایي په ماشومتوب کې ډیر شوخ وم، له خپلو ملګرو او همزولو سره به زیات جنجال او دعوې مې کولې. هغه وایي په ماشومتوب کې له ملخانو سره مې زیاته جوړه وه. هغه به مې نیول او جمع کول به مې او له دې څخه به مې خوند اخیست. جک ما 4 کاله پرله پسې د بیلابیلو پوهنتونونو په ازموینو کې ګډون وکړ، خو بریالی نسو. وروسته د ښوونکو د روزنې په موسسه کې شامل سو. په 1988 زیږدیز کال کې له همدې موسسې څخه د انګلیسي له څانګې فارغ سو. تر فراغت وروسته د هنګژو ښار په دینیازي پوهنتون کې د انګلیسي او نړیوالې سوداګرۍ استاد سو. هغه وخت کې محصلینو جک ما یو مهربانه او زړه سواندی استاد بللو. جک ما په لومړي ځل په 1994 کال کې له انټرنیټ سره آشنا سو. یو کال وروسته له څو ملګرو سره یې امریکا ته سفر وکړ او هلته لا زیات له انټرنیټ سره آشنا کیږي. جک ما چې کله په لومړي ځل انټرنیټ ته کښینی، د چین او بیر چشاک کلمو پلټنه کوي. کله چې د چشاکو په اړه معلومات پیدا کیږي نو په تعجب کیږي چې دا معلومات د کوم چینی ویب سایټ کې نه دي. وروسته د چین هیواد په اړه معلومات لټوي، هغه معلومات هم په کوم چینی ویب سایټ کې نه دي. وروسته له ملګرو سره یې په ګډه یو تصمیم ونیوي چې داسې یو ویب سایټ به جوړوي چې ټول معلومات به د چین په اړه وي. همداسې وکړل. جک ما په لومړي ځل په ډیر ساده ډول ویب سایټ جوړ کړ. تر ویب سایټ وروسته د جک ما میرمنې او د یو بل دوست سره یې په ګډه د یو شرکت د جوړولو پریکړه وکړه. شرکت یې جوړ کړ او نوم یې ورته هیلو پیج چاینا غوره کړ. همدا و چې وروسته د نړۍ په کچه یو د علی بابا په نوم ستر شرکت رامنځته کړ چې آنلاین کاروبار کوي. جالبه دا وه جک ما چې کله د انټرنیټ نړۍ ته داخل سو هیڅ په کمپیوټر او د کمپیوټر په پروګرامونو نه پوهېده. داسې ویل کېږي چې جک ما 33 کلن و چې د یوه کمپیوټر څښتن سو. جک ما اوس د نړۍ تر ټولو بریالي انټرنیټي کمپنۍ د علی بابا ګروپ یا بنسټګر او عامل مدیر دی. هغه اوس د چین تر ټولو شتمن کس دی چې ټوله شتمني یې 50.4 میلیارډ ډالر ده. جک ما د نړۍ په خپل کاروبار کې یو مشهوره او بریالي څیره ده. هغه د 20مې پیړۍ تر ټولو اغیزمن سوداګر بلل سوی دی. جک ما د خپلو کارونو د مدیریت ترڅنګ هغه خلکو ته یو الهام بخښونکی کس دی او همدارس د 20مې پیړۍ یو اغیزناک سوداګر دی. جک ما د غوره سوداګرۍ ترڅنګ په ټوله نړۍ کې په ښه رهبرۍ کې هم نوم لري. هغه په 2018 زیږدیز کال کې د فورجن ویب سایټ لخوا د 50 غوره رهبرانو په لیست کې 2یم غوره رهبر اعلان کړ. خلکو د جک ما خبرې او د هغه په اړه لیکنې، مقالې او کتابونه زیات لولي. د جک ما سختې ورځې. جک ما هم د نورو بریالیو خلکو په څیر زیات ستونزې او د خنډونو تیر سوی او ځان یې د بریا تر پولو رسولی دی. د نوموړي د ژوند داسې یوه بېوزله انسان کیسې ته ورته ده چې ان د اغوستلو لپاره یې سمې جامې نه درلودې. جک ما وایي ماشوم وم چې له انګلیسي سره مې شوق او علاقه پیدا سوه. ومې غوښتل چې انګلیسي زده کړم. هغه وایي انګلیسي ژبه مې خپله زده کړه. هر سهار 5 بجې به له خوبه پاڅېدلم، په بایسکل به مې 40 دقیقې مزل کاوه تر څو به د هنګازو هوټل ته رسېدلم او هلته به ګرځندویانو ته په تمه وم چې انګلیسي ژبه را زده کړي. جک ما زیات هڅاند شخص و، خو بیا هم د ناکامۍ ترخې تجربې او خاطرې له ځانه سره لري.
هغه 3 ځله د کانکور په ازموینه کې ناکام شوی دی. بالاخره د ښوونکي د روزنې مؤسسې ته بریالی سو او له دې مؤسسې څخه فارغ سو. تر فراغت وروسته د انګلیسي ژبې ښوونکی سو چې د میاشتې ټوله تنخواه $12 وه. جک ما وایي 10 ځلې مې هارورډ ته نوملیکنه وکړه. 10 ځلې رد سوم. هغه مخکې تر دې چې خپل شخصي کاروبار پیل کړي ډېرې دندې او مسلکونه ازمویلي دي. هغه یا ورته بریالی سوی یا نه دی په کومو کې چې پاته راغلی دی. جک ما د دندې موندلو لپاره KFC امریکایي رستورانت یوې څانګې ته ورغلی، خو په 24 کسانو کې جک ما یوازینی کس و چې رد سو او دته یې وویل وروره ته کوچنی یې، اندام دی مناسب نه دی، قد دی ټیټ دی او ښکلی هم نه یې. جک ما وغوښتل چې پولیس سي، خو ورته وویل سول اندام دی کوچنی دی او د پولیسۍ لپاره مناسب نه یې. جک ما ټولې 13 دندې یادوي چې په انټرویو کې ناکامه سوی دی او د نه جواب ورکړل سوی دی. مخکې مو هم یادونه وکړه چې جک ما یو هڅاند انسان دی. هغه له یادو ستونزو او خنډونو سره ماتې ونه منله، خو خپلو هڅو او زده کړو ته دوام ورکړ. هغه به چې څومره له ستونزو سره مخ کېده هغومره زیاته به یې هڅه کوله، تر دې چې ځان یې د علي بابا په نوم د ستر شرکت څښتن کړ. یاد شرکت آنلاین سوداګري او کاروبار کوي. که څه جک ما په ونه ټیټ دی، خو د اقتصاد او پانګې په برخه کې قوي مغز لري. هغه یوازې په 2 کلونو کې هغه کمپنۍ او شرکتونه مات کړل چې د سوداګرۍ په برخه کې کلونه تجربه لرله. علي بابا اوس په نړیوال سوداګریز شرکت بدل سوی دی. هغه په ټوله نړۍ کې میلیونونه کارکونکي لري. همدا شرکت چې جک ما یې د نړۍ د میلیاردرانو په لیست کې شامل کړ.